زکه مونږ خو بې وسی ده چې د دې علاج وشي رس ته رزه وړوکی کېږي ځکه مونږ سره غم کېږي بېګام ورته ما آواز وکړو نو لکه دې کټ لاندې ننوتو جي بیا ورپسې زه ورته هم نه شم جنو لکه مونږ هم مجبوري مې د جي لکه څوک مطلب د رس ته ورځه نور نور وړوکی کېږي رس ته رزه وړوکی کېږي چې تاسو دنه خیر د جي خپل هم تپوسو کوي لکه دته څه اوس هم تکلیف دته شته خپل به داسې ته وایي ښه سکندر لاله تاسو ته اوس څنګه محسوسېږي چې ښه خوراک نو بیا ښه محسوسېږي چې خراب نو بیا ما وایرس یې واکېږي داسې ګډ شو چې لې شو داسې وشو نو هغې سره مې طبیعت لږ کوي خلک دې سیزونو سره ته ښه کېږي او چې بدرنګ خوراکونه وي هغې سره بیا خرابېږي لکه څه خوراکونه داسې وي چې سره ته خرابېږي چې دال وي ساګ وي هغې لوبیا وي هغې سره مې طبیعت نور نور خرابېږي وړوکی کېږم او چې دا ګډ وي چېلې وي نو دې سره وده مې بدن کوي دا زه هغې چېلي سره لږ رالوی شو نه تل دینم وړوکی دینم وړوکی خاصنګه چې تاسو